السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ددی کاکا جی یو سو خبر ایتا سورکی چ سوئی درتا او مسئلے سو سنگ اللہ پاک حل کلا سور مطمئن دے یا نہ دے انشاءاللہ. السلام علیکم قاری صاحب کو استاد تو ډیر شکریہ ادا کو او پروس کرے زما زوم میرا واسطے ودلتا تعالی او دا اللہ فضل دے دا غین رستا غ بالکل ٹک ٹاک تے او بالکل مطمئن پدے باندھی او زدر لبیا پدے حجت عالم چی مخ کے زمون کارون ٹول سے چوی دی او زمانو سو دوستانم دی اغم سرا غوڑم او دا کار بن شاء اللہ اول بالا کئی او رستبا تکے نو مو کو استاد شکر گزار او دا کار بمو لخب مطمئنہ باندې موږ په خپل مطمئن زنانم راغلي وي او غم راغلي سم مسلې وي غم راغلي ټول مسلې خدای پاک سیټ کړي صحیح شو ټول کاکا جی جی بغیر محنت او بغیر خواري یو کار کیږي نه کیږي نه کیږي کنه کاکا جی کچره زما په شند خواري مثال محنت او خواري او بل کس وکړه بل پاک دی له دا مقام ورکو نه دی به سزا ته اون رسي ان شاء الله زدا به کامیاب نه کی بالکل بالکل خو مور پس خواري وکړه په مدرسو کې سخت را باندې تیر شو الله دې زلر او رسول کنه ان شاء الله دا سر کاکا جی ها صد درخواست کې دی خلکو بس خدای ما چې یو سړی چې په ډاکټرانو او دومره علاجونه کوي او دومره پیسې ورکوي کنه زه خو ستا ډیر شکر گزار یم په خپل او ان شاء الله د دوستان زما چې سمره دی او سمره زما کلی والا دی دا به ورته ویمه چې لکه د قاری صاحب نه بلخوا علاج مه کوئ څوک چې علاج غواړي څوک چې علاج کوي د قاری صاحب نو کوي د الله په حکم او د قاری صاحب په مدد باندې به الله پاک به کوي نو زه خو ستا ته ډیر شکر گزار یم قاری صاحب او بیا د لر عالم چې مونږ زمون کیسه مطالبه زما نو دوستان دي زما یو دوست مې دی هغه د اړه بیمار دی هغه مونږ دلته راولم الله اوسې بس دعا کې مې اسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.